السلام علیکم. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو خپل موبایل کې، یعنې موږ ته کله چې زنګ راځي هغه اتوماتیکلی، یعنې موږ هیډفون لګولی اوسي یا هم موږ خپل بلوتوت له تاسو به لیدلي اوسئ د هیډفونونه چې دي زیات کوشکۍ دي چې هغه بلوتوت سره وصلېږي. نو کله چې موږ هغه بلوتوت سره وصل کړی اوسي، نو کله چې موږ ته زنګ راځي هغه باید اتوماتیک جواب کړل شي، یعنې هیڅ وخت یا موږ ته اجازه را نه کړي چې موږ هغه اوکې کړو یا هم هغې ته ځواب ورکړو. نو باید کله چې زنګ راځي او موږ موبایل هیډفون سره کنیکټ کړی وي، نو هغه دې باید ډایرکټ یعنې اتوماتیک څنګه شي ځواب کړل شي. یعنې دا څه داسې یو ارګنایزیشن کې پکارېږي چې په هغه ځای کې هغه د مهمو کسانو نمبر اوسي تاسو سره، یا هم هغه نمبر چې تا کاروي دغه دې ته مهم کسان زنګ وهي. نو بدون له دې نه چې تاسې وخت ورکوئ، هیډفون مو تیار په غوږونو کې، نو په دې وخت کې تاسو ته چې کله زنګ راځي بدون له دې نه چې ته لاړ شي هغه خپله جګ کې هغه ته خپل ځواب ورکول کېږي. او یعنې مطلب مې دا چې کله تاسو ته زنګ راځي هغه خپله جګېږي او تاسو فقط یوازې خبرې ورسره وکړئ. کله چې هیډفون یې لګولی وي، مطلب مې دا دی چې کله تاسو ته زنګ راځي، تاسو څنګه کولی شو چې کله تاسو ته زنګ راځي او تاسو خپل موبایل په ګوشکیو سره وصل کړی اوسي، نو هغه ځواب دې اتومات ځواب کړل شي، یعنې ځواب دې ورکړل شي، یعنې موږ ته دې ضرورت نه وي چې یا هغه په ویلیام کی باندې ځواب ورکړو او یا هم همداسې په سکرین باندې لاس راکش کړو تر څو هغه موبایل ته دغه کس ځواب ورکړو. نو داسې یو څه په هیډفونو کې چې هغه باید اتوماتیک ځواب ورکړي، دې لپاره به تاسې راشئ خپل سیټینګ به راخلاص کړئ، موبایل سیټینګ، او دلته به راشئ ساوندز اند وایبریشن، دې باندې به کلیک کړئ او ښکته به راشئ. دلته تاسې ګورئ چې انسر اند اینډینګ، دې باندې به تاسې کلیک کړئ او دلته تاسې ګورئ چې انسر اتوماتیکلی، دلته تاسې دا آن کړئ. دلته تاسو ته یې ویلي چې افټر، دلته سیکنډ هم درته ښودلي دي، یعنې چې کله تاسو ته زنګ راځي وروسته له 2 سیکنډو نه دا ځواب کړل شي، وروسته د 5 سیکنډو نه دا ځواب کړل شي، یعنې زنګ را روان دی 5 ثانیې په باندې وتې باید ځواب کړل شي. زه به وایم چې 2 سیکنډ کم دي، همدا 5 سیکنډ به صحیح وي چې کله ماته زنګ راځي وروسته له 5 سیکنډو نه باید دا خپله ځواب شي، یعنې انسر اتوماتیکلی. دلته بیا تاسو کولی شئ کسټوم په خپله خوښه باندې دلته سیکنډ ورته ورکړئ چې په څو سیکنډو 20 سیکنډو کې غواړئ چې پس وروسته له 20 سیکنډو باید دې کس ته بیا ځواب ورکړل شي. همداسې اتوماتیک دلته که ستاسو ته ضرورت کله چې دلته وخت ورته وټاکئ، زه وایم چې په 0 ثانیو کې دا چې تاسو سیټ کړئ، یعنې څنګه چې زنګ راشي ډایرکټ به وکړل کېږي، یعنې بدون له دې نه چې زنګ تیر کړي یا وخت ونیسي، نو ډایرکټ به ځواب ورکړل شي. او یا هم ځینې خلک وایي چې نه 10 سیکنډه دې ورباندې ووځي بیا دې ځواب، بیا هم 2 سیکنډه، نو هغه تاسو پورې لري چې کوم یو تاسو انتخابوئ او څنګه باید زر ځواب ورکړل شي. نو د دې لپاره چې تاسو یې کولی شئ، هیډفون مو لګولی دی، موبایل مو کنیکټ دی ورسره، نو تاسو ته چې کله زنګ راځي باید اتوماتیکلی ځواب شي 2 ثانیې وروسته یا 15 ثانیې د زنګ راتلو نه وروسته، یا 10 یا کسټوم په خپله خوښه باندې. په دې توګه تاسو کولی شئ چې په خپل هیډفون کې داسې یو سیستم فعال کړئ چې اتوماتیک باید ځواب خپله ورکړل شي، تاسو ته ضرورت نه